پما گرانو قدر منو پختانو زما خوایندا مایندا مشرانو او کشرانو تولن اول دا زڑا دا مینی نتا سو تولو تا سلام کول گوارم زبطور پاک فوز دا نمائندا پا حیثیت تا سو تولو تا صرف یو پیغام در کول گوارم حقا دا چه پاک فوز ستا سو دے سنگا چه دا ملک پاکستان زمان دا تولو یو شان دے که پاکستان خوشحالا او آباد دی نو مونگ تول باشمول پختانا با هم آباد دی آو کا خدای ما کا پاکستان تا سوک نقصان رساوی نو حاگا دا تول پاکستان باشمول پختانو نقصان دے تاسو تا پتا دے جیسا خلق تاسو دا بل پاوینا دا پاکستان آو دا دے ادارو خلاف کول گواڑی زدہ ویل گواڑم چے مملکت پاکستان تاستاسو دا قربانو بالکل احساس شتا آو پا دے سلسلہ کے شپا اوراس مسلسل کوشش کبھی چیستاسو تکلیفونا ختم کی آو زا تاسو لا تسلی در کول گواڑم چے پاک فوز بخاگا و خطا پورے پہ آرام نہ کینی سو پورے چیستا سو مسئلے نہ دی ختم شوی خو مونگ ستاسو نہ ہم ہیلا لرو چے تاسو با ددوئی خبارو کے ناراضی بلکہ دادا سے ملک خلاف قوتونو مخ نوے با کوئی آو دا پاکستان مضبوط کوالو کہ با خپل حصہ اچوئی.